لنډي کوتل کې د مازی غریب په پیل کې دو سره سم کې یو لړخته د تنورونو نه لوګي پورته شي نو بل لړخته د ټولې ورځې د کارونو نستړي ځوانان بیا په مازی غریب کې راټولېږي ماشومان لوبي کوي ځوانان چې د کاوي په څخلو سره د تیرې شوې ورځې احوالونه یو بل سره شریکوي او بندرونه تاو د ساتلي په لوړګي بازار کې یو کارکونکو یاسین شینواري وحدت نیو سره په خپلو خبرو کې وویل چې د نورو سیمو خلکو په څیر موږ هم مازیګری کې راټولېږو او یو بل سره د زړه حال شریکوو ځکه چې دا ځای چې دا په پیتاوي باندې مشهور دی ماشال دا ډېره ښایسته یخ هوا لګي ګپ شپ لګېدلی او ماشاءالله موږ دوستان هم داسې چې ټول ګپیان شپیان دي ګپ شپ لګوي مازیګر کې او دا علاقه ډېره ښکلې علاقه ده تاسو به لیدای شئ دا شاته سیمه وګوره ډېره ښایسته ښکلې سیندریم ده او دوستانو ډیره شکریا دا کوم ډیر په مینه محبت مازیګر کې دلته راځي او ټول ښه ګپ شپ لګی او ټولې علاقې له دا مسیج جوړ کوو چې دغسې ښایسته محفلونه جوړوئ ګپ شپ لګوئ مینه محبت کړئ دا باد په زیاتېدو سره سم د ماشومانو د لوبو میدانونه هم په نشت حساب دي او ماشومان مجبور دي چې په ادیرو کې لوبې وکړي خلیل په نوم یو ماشوم وایي چې خیبر همدې خړو خاورو نه مو نړیوال لوبغاړي پیدا کړي خو دولت د لوبو میدانونو په جوړولو کې ناکامه راغلی دلته زموږ سره نږدې پارکونه هم شته او ګراونډونه هم شته او دلته ډېر کې مشر کړو دلته مشران راته بېزت کوي نه راته پرې او مطلب کار دی ته غرون مسجد د پارکونو نشتوالی او نور د سیل ځایونه کوم چې ډېر لرې دي او ورته ګورته هم ناممکن دی نو د سیمې زیاتره خلک په همدې کولاو ځایونو کې راټولېږي او خپل ساتیری کوي د سیمې خلکو وار په وار دولت څخه د پارکونو جوړېدو غوښتنه کړې خو دولت پرې هیڅ توجه نه ورکوي مینوال شینواري وحدت نیوز لنډي کوتل